بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه د الجبریک فارمولاز. موږ د دې مخکې په لیکچر کې درې فارمولې ویلې د الجبریک فارمولاز. نو نن به موږ دوه فارمولې وایو چې کوم دی a پلس b هول کیوب او a ماینس b هول کیوب. موږ د کلاس 9 چپټر نمبر 4 الجبریک ایکسپریشن چالو کړی وو او د هغې چې کوم ریلیټډ ټاپک وو نو هغه موږ ټول ډسکس کړي دي ښه ډیټیل کې. او د لیکچر نه پهله زه یو څه خبرې کوم هغه دا دي که تاسو ټاپک انټرسټډ وئ نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. هغه څه جنرال ټاپک وي یا ساينس په باره کې ټاپک وي نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. نو سر زه خپل لیکچر ته چې کوم دی زموږ سره دوه فارمولې دي. نو د a پلس b هول کیوب از اکول ټو a کیوب ماینس 3ab انټو a پلس b پلس b کیوب او دویمه چې کوم ده هغه زموږ سره ده a ماینس b هول کیوب از اکول ټو a کیوب ماینس 3ab انټو a ماینس b ماینس نن به موږ په دې لیکچر کې دا دوه فارمولو باندې ځان پوهیو دا دوه فارمولې څه شی دی او هغه په ښه ډیټیل کې ډسکس کوو. نو راځو اوس چې کوم زموږ پلاني نمبر فارموله ده هغه دا ده a پلس b هول کیوب از اکول ټو a کیوب پلس 3ab انټو a پلس b پلس b کیوب. نو دا مونږه پروف کوو آیا دا کوم فارمولې چې دي دا زموږ سره په ریل لایف کې زموږ سره په ایکویشنز کې زموږ سره په فزیکس په نومیریکلز کې زموږ سره د کیمستري په نومیریکلز کې آیا دا زموږ سره اپلای کېدی شي که نه شي کېدی. نو زموږ سره پوټ a از اکول ټو 2 او b از اکول ټو 3 مونږ به دې کې پوټ کړل د a په ځای 2 او د b په ځای مونږ 3 پوټ کړلو. زموږ سره به راشي لیفټ هینډ سایډ از اکول ټو 2 پلس 3 هول کیوب یعنې مونږ د a په ځای 2 پوټ کړلو او د b په ځای مونږ 3 پوټ کړل. نو دا زموږ سره لیفټ هینډ سایډ دی. نو زموږ سره به راشي لیفټ هینډ سایډ از اکول ټو 5 کیوب چې کله مونږ 2 پلس 3 وکړو نو زموږ سره به راځي 5 او د کوم د کیوب دی دا پرې راولو نو زموږ سره به راشي 5 کیوب. نو لیفټ هینډ سایډ از اکول ټو 1 ټو 5 نو دا زموږ سره راغو لیفټ هینډ سایډ چې کوم دی 125. نو رائټ هینډ سایډ از اکول ټو 2 کیوب پلس 3 انټو 2 ملټیپلای 3 انټو 2 پلس 3 پلس 3 کیوب. دا زموږ سره رائټ هینډ سایډ دی. رائټ هینډ سایډ دا دی a کیوب پلس 3ab انټو a پلس b پلس b کیوب. نو زموږ سره دلته زموږ د a په ځای 2 پوټ کړلو او د b په ځای موږ 3 پوټ کړلو. نو زموږ سره به راشي رائټ هینډ سایډ از اکول ټو 8 چې کله موږ د 2 کیوب ولرو نو زموږ سره راځي 8 نو پلس 3 په خپل ځای 2 ملټیپلای 3 زموږ سره راغو 6 او 2 پلس 3 زموږ سره راغو 5 پلس 3 کیوب زموږ سره راځي 27. نو رائټ هینډ سایډ از اکول ټو 8 په خپل ځای راکړو شو پلس 3 6 18 راغو او 5 په خپل ځای راکړو شو او 27 په خپل ځای راکړو شو. نو زموږ سره به راشي رائټ هینډ سایډ از اکول ټو 8 پلس 90 چې کله موږ د 18 سره 5 نو زموږ سره راځي 90 پلس 27 په خپل ځای راکړو شو. نو رائټ هینډ سایډ از اکول ټو 1 ټو 5 یعنې زموږ سره 125 راغو. نو که موږ رائټ هینډ سایډ او لیفټ هینډ سایډ وګورو نو دا په خپله کې برابر دي. نو موږ لیکلی شو left hand side is equal to right hand side. نو اټس مین دا چې کومه فارموله ده زموږ سره په ایکویشنز کې په نومیریکل پرابلمز کې دا زموږ سره اپلای کېدی شي. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته. زموږ سره چې کوم دویم نمبر فارموله ده هغه دا ده a ماینس b هول کیوب از اکول ټو a کیوب ماینس 3ab انټو a ماینس b ماینس b هول کیوب. که موږ وګورو دې کې زموږ سره صرف یو ډفرنس دی چې کوم دی هغه د ساین دی. موږ دلته ماینس لګولی دی هغه هلته زموږ سره پلس و. نو پروف موږ دا پروف کوو آیا دا کومه فارموله چې دا زموږ سره اپلای کېدی شي په ایکویشنز کې په نومیریکل پرابلمز کې په فزیکس کې په کیمستري کې. نو موږ به پوټ کړو د a په ځای 3 او د b په ځای موږ پوټ کړو 1. زموږ سره به راشي لیفټ هینډ سایډ از اکول ټو 3 ماینس 1 هول کیوب نو موږ دا راواخیستلو دا زموږ سره لیفټ هینډ سایډ دی. نو زموږ سره به راشي 3 ماینس 1 از اکول ټو 2 او 2 کیوب چې کله موږ ولرو نو زموږ سره به راشي 8 نو لیفټ هینډ سایډ زموږ سره برابر شو د 8. نو سره د رائټ هینډ سایډ ته آیا دا زموږ سره د 8 برابر دی او که نه دی. نو رائټ هینډ سایډ از اکول ټو 3 کیوب ماینس 3 انټو 3 ملټیپلای 1 انټو 3 ماینس 1 انټو ماینس 1 هول کیوب. نو رائټ هینډ سایډ زموږ سره برابر شو 3 کیوب زموږ سره راغو 27 ماینس 3 چې کله موږ 3 سره ملټیپلای کړو نو زموږ سره به راشي 3 او بیا چې کله موږ د 3 نه ماینس کړو نو زموږ سره به راشي 2 او ماینس 1 چې کله هم موږ د 1 هر څه پاور والو نو زموږ سره به راځي 1 نو زموږ سره راغو 1. نو رائټ هینډ سایډ از اکول ټو 27 په خپل ځای راکړو شو ماینس 3 کله موږ 3 ملټیپلای 2 کړو نو زموږ سره به راشي 6
نو minus 3 multiply 6 minus 1 په خپل ځای راکړو. نو right hand side is equal to 27 minus 18 یې کله موږ 3 multiply کړو د 6 سره نو زموږ سره به راشي 18 او minus په خپل ځای راکړو. نو right hand side is equal to 27 minus 19 چې کله موږ د minus 19 سره پلس کو minus 1 نو زموږ سره به راشي minus 19 نو right hand side is equal to 27 minus 19 نو زموږ سره به راشي 8 نو زموږ سره right hand side برابر شو د 8 نو که موږ ګورو چې left hand side دی او کوم right hand side دی دا دواړه زموږ سره په خپله کې برابر دي نو موږ لیکلی شو left hand side is equal to right hand side نو اټس مین دا چې کوم فارموله ده دا زموږ سره په ایکویشنز کې نومیریکل پرابلمز کې زموږ سره په ریل لایف کې زموږ سره اپلای کیدی شي نو دا زموږ نن لیکچر و چې کوم الجبریک فارموله نن په دې کې موږ دوه فارمولې ویلې د a پلس b کیوب والا او د a ماینس b کیوب والا نو آی هوپ تاسو کلیر شي وي کې بیا هم تاسو پرابلم وي څه مسله وي څه مشکل وي نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ والسلام